چې تقریبا 100% کې اسلامي ملکونه ټول د هند افریقا ټول درته کنټرول کړي. دغه اوس د ایران له جګړې سره تاسو ولیدل چې تقریبا 100% کې اسلامي ملکونه ټول د دوی تر تسلط لاندې وو. یوازې چې دوی نه آزاد و هغه کفري ملکونه، هغه چین و هغه روسیه و هغه هند چې د دوی غلامان نه و، دغلته ورته راغلل. هغه د رادار سیسټم یې، انټرنیټ یې، سپوږمکۍ یې، هر څه په اسلامي ملکونو کې ثابت سو، بالخصوص په عرب ملکونو کې. پاکستان یې دغسې ده لکه خپل هغه د ټرمپ معامل ویل وایي د ما ښځه یو خپلې ښځې ته یو ارمچیپ ته ډېر ارزښت ورکوم. یعنې دا ښځې دي، دا راغلل دلته باګرام کې په هلمند کې 4 میلیارده ډالر په کمباشتن دغه څه بلا بیز د په هغه باندې دوی سرمایه ګزاري وکړه، په باګرام یې وکړه، په لوګار کې یو بیز جوړ کړی. دا فیضان صاحب ته معلوم ده، قسم په خدای د مځکې لاندې هر څه ورکېدل. په خوست کې وکړه، د افغانستان بله ورځ موږ نورستان ته تللي وو، دا ځینې ځایونه ما ته خلکو وښودل، وایي دلته د امریکایانو بیسونه وو. ما دلته خو موږ په ښه لوکس موټر کې نسو تلای، ستړي سولو، دا د سپي زامن په ټانګونو کې راغلي وو، داسې ځایو ته یې ځان رسولی. وایي جنرال صاحب نورستان له معدنونو نه تر غاښو ډک ده، هره دره کې امریکایانو ناټو پرته وه. تا لار ورکړله، تا راوسته، تا میدانونه ورکړه، تا تیل ورکوه، تا سمندر ورکه، تا فوج په خدمت کې ورکه. راغی دلته په افغانستان کې 20 کاله یې تیر کړل. هغه د دې دپاره نه و راغلی دلته اسامه د اسامه بهانه و، په کابل باندې حمله وه، دلته د خلکو غلامولو، د خلکو دایمي اډې وې دلته، تر اخره پورې په قطر کې له طالبانو سره په دې لانجه وه چې موږ ته اډې راکړئ، موږ اشرف غني په تاندر وهو، موږ کرزی څه کوو، تاسو جنګ شروع کړئ، موږ مصارف کوو. دلته په هلمند کې مو وهي، په ملي اردو مو وهي، دهقان مو وهي، بزګر مو وهي، ډم مو وهي، خو دلته خو بوټی کاڼی، دیوال، موټر، خر، موټرسکل، ټیکټر، هر شی د امریکایانو دښمن ګرځېدلی، د امریکایانو قدم نسو اخیستلی. نو هغه دلته اسامه پسې نه و راغلی، چې کم دی چې کم دی بچی، هغه د افغانستان په معدنو پسې راغلی، هغه دلته پر یورانیمو پسې راغلی، هغه دلته په مس او په لیتیمو پسې راغلی. دا نن وګوره په دنیا کې د لیتیمو جګړه روانه ده، د تیلو جګړه ختمه ده. افغانستان تر دغه ځي پورې له لیتیمو نه ډک ده. خو دلته خو دغه 5 کسه طالبانو چې تاسو ورته ترورستان وایي، دغه پرې نه ښوده چې دوی لیتیم ویسي، دوی معدن ویسي، دوی یاقوت ویسي، دوی زمرد ویسي. دا خو چې دوی دلته لږ په قرار سوی وای د 100 کالو د جګړې پیسې د نړۍ سره د 100 کالو د جګړې مصارف له افغانستان نه ویستل، اوس هم ویستلي دي. که به چېرته سړک جوړوم دوی یو هدف درلوده، که به چېرته کار کوم دوی، که یو چېرته به واده بمباروم دوی هدف درلوده. ته اوس کوناغه ګوره، خوږیاڼو ګوره، د دوی د بمونو مور ګوره ته استعمال وکړه. وروره که تاسو ولې داسې کوئ؟ موږ افغانستان خو مو په بدر او ټوک ټوک اوس یو 15 ورځې د ارامۍ ساه اخلو، هلته یو څو حرامیان راجګېږي، یا په دننه د افغانستان کې یا بهر د افغانستان نه پلانونه جوړوي. وروره معدن د افغانستان دي، که په بدخشان کې ده، که په قندهار کې ده، که په لوګر کې ده، که په پکتیا کې ده، دا د افغانستان د خلکو د حکومت سرمایه ده. دلته چې دا وطن جوړوي نو یو کار به کوي، یا به په خپلو پښو درېږي او یا به بل لاګو نیسي، بیا به درېږي. نو تاسو خو موږ خو کمونستانو هګۍ ورش کولې چې د افغانان پسې نښتي، او د امریکایانو هم هګۍ وش کولې، د بل په اګو ځوړندېدلو باندې سړی نشي جګېدلی، چې تر څو د په خپله ملا او په مټو کې زور نه وي او راجګ نه سي او دا وطن په خپله جوړ نه کړې، دا په دې شیونو نه کېږي چې تا سره به خلک مرستې کوي، ته بیا وطن جوړې. ورشه د باګرام بیس تاسو وګورئ، غیر له رنوې نه دوی کوم ځای پوخ جوړ کړی ده، د لرګیو کانټینر او د وسپنو کانټینر، بس دا یې لګولي دي، ولاندې شګه اچولې ده، خلاص.